وزوري على زرات ويل ولي سوني بس هغه پخواني د کندار کاکا پایلچان برا ترا ودی چې مچړی بمسوی او مات بیرا ودی بیخی خوښ دي زیار وخت ور ور بس سره ناش سره جاري په ورن تور مخکې مو ور وسله پروش کال مو ور وسله شین شین د جلا ور سره کدی داس به سره دوه ناکسونه ور سره واکسله شین شین د جلا ور سره کدی ول دوه لنګ وټو وتنګ ټلې دي ول مش ندی کټل مش بایللې دي ول مش بایله ودی بیر ترا وګټ ول دوه لنګ وټو دوه مچړو لا وګټ ور سره جړلې ول وځه باید رهبری سمو و صرف سر رهبری ته ضرورت لري چې موږ رهبری سی وکړو نو خپل بیت جوړیږي و سره جړلې ته خدای دې غم راکو دې پښتون څه کی جواب ورته وای نو دې پښتون څه کی تاسو ښه نو غواړم سوال مې کاوه چې ما څه نظر لري دې شیر صاحب په ارتباط باندې څنګه څنګه سړی دې څنګه سړی څه څه دا سړی چې په دګر ځای کې ورته بدل شي دا کیا دې پیدا شو دا کیا پیدا شو دې دا زړه ته وای ما په خوب دې دلی دې یو بل هغه دا کړې ته وای په خوب دې دلی وی بل نه خدای ورکړې دا دا کې چې مو دې وای په بک تاریخ رو سامیل شامالنگ خر خود اگر مخواید کیف خوده ای چانه شه چو ایدل تا پخواز مرسای سپنجیر لکو ساچی دینه تا دی خوربار سم دار اگلی وچی پشر سور که بچرگا چوله او دا خپل مشر بطاکو ار اگل دی کشن استن دی دا دا سامیل شام یو اجی جمال بابا او او یو احمد شا بابا او شا او بله او جمال بابا دې سره راغلي دي انو دلته دا کومونه سره ولار څنګه جری و نو به دا کومره ولار څنګه جری خلق و دغه جمال بابا چې مشو ټو بابا دې مشو جمال بابا جمال بابا دې ام چابه هغه دا کوم په کوم باته نه مو تی وجه پلاس کې دغه نو وجه و ام چابه سره ولار سره وته کې کوزم دا ستاګه وار یا دا سره ته کړي دی هغه ته ولاړ په سر کې اول دی چې اوجه په سر کې ورته کړل هغه سات موږ سس مشرانو سوجي لري خو په کوه په کوه دا نو معنا دوی چرګه او دوی چرګه ورنه دغه په ما کې از فلټر شو چې شکر واو او دا شکر رالي اوس په نظر کې ورته خبرونه وایي دا څنګه چې ژوند دی سره دا چې ما سي ټول ستړي مې دا ټول د بیا تر دې چې موږ وزي صبر تر هغه یې په کې لو بغاړه په څه ورشي دا ورته کړی نه یې ته یو کوم چې نو دی موږ شنو مو خلک موږ شنو مو خلک دا څه بشران کوم پاس چې دې په شنو مو غاړه سره پاس مشرار ممتاز يا اسمو كشرال مول خدمت تكو او مول خدمت تكو يا فرداتك تدري او شتله متدر يا ولا وقت ميد تجبر وسرو تنكر ما بلغش زو كنا صدر او شتاي فدغه كي دي خبر را سر وخي باز شنا ما بو سر سابو قرا ما تدا خبر بو ما سر دا خبر سوقي يا بهدا ديرات خدا استاذ خدمت استاذ
معرف ده بتشارك ده فارا زيو سكول لباس مكتب لباس تبا ما تبي سيارة كذا زم كمبيوتران ما در در نص لكل أنا رضا توا نعرف ما ده كار كتاو كمود أولا نهي أرمان ده معرف جي ده معرف بتشارك مكتب لباس أنا بقى مي أول تدون در لانا رضا في بيان جوال أوي سمارو سنو بلا ده يولا على كمبيوتران جرال شارك غير بشخصي ولك دولة بيسي بيجور كريم ما الهار سيشي جي ما زي دفتا قربان أو قلت كي جور انو دا وچې وشکر الحمدلله چې تو سمه یې کړو زره تقریبا 2000 کسان شاګردان مستو او څلور تاسو لیبه دا خدمت یې کار د دوه دا څلور لیبه د دوه نو اپ یې تاسو ویني او یا باندې کمپیوټر او دا هم ساسې عزیز دي نه ډېر څه کار به چي دي ډېر مندار سره یې او یا باندې کمپیوټر کافي تقریبا 10 تنې استادان دوی ولاړ او باندې څه کې د انګلیسي په پاتې څنګه یو کور ته خرج مصرف ما شای څوک تر کی بل دې مصرف وو هغه خل سې دوی خپل وېل امریک هو از دس ان د کاور نو هاوس هو از دس ار یو هپی هیر تاسو خوشاله یاست نه ټاک وذ هیم ان انګلیش سر دی نو انګلیش دی ویل ایچ دی نو انا هاوس دی یو جسو دا افغان په نوم باندې ځکه بیا موږ چې افغانستان جوړولای شو مچې افغانستان ته بیا څه مات کولای شو مې دی واه دا څه مات کولای شو زه کله چې او ورو په دې یو پاتې راځي یو په خاطر دې بیا په دې کې وځه راځي څنګه راځي خر راځي او بر راځي بل راځي دا بار به دغه مسله ورسه هغه دې مې ماجی کې دا اوسه ته ویل زه به کوشش وکم په دا بار به ورسم کلوجر باندې دې څنګه باندې راځي او زارې شم در باندې دې زارې شم هر زحمت چې باندې خو به کم خو مګر زمي او خاص درم زمي پیشنیا درم هغه څه پیشنیا درې سای ته مګر ډېر ډېر یې او دا زما مار د خره پر کې بل مراته او دا مہر به د خره پر کې بل مراته اوس پر دا وایي سر مہر د خره پر کې پر وته لسو سای ته با برباد اوس به در جوړو کامیاب اوس Thank you.
بسم الله الرحمن الرحیم ګرانو مسلمانانو وروڼو لکه څرنګه چې زه درې ځله په دغه ولایت کې به د اسلام او وطن او د خلکو دپاره کار کړی دی او اوس بیا دغه تاریخي ولایت ته دا د احمدشاه بابا تاریخ زموږ ته راپاته دی چې دا دوه نیم سوه کاله دغه تاریخ تعبیر جوړ شوی و او بیرته موږ تربیم کې او زه نن بیرته بیا کار کوم. زما هدف اوله پلار دوهمه وار درېم وار زما هدف صرف او صرف د اسلام د بیرنګ د لوړېدو او د وطن او د خلکو خدمت دی. بل هدف دلته نه لرم. خدای ته سر ټیټ کړو چې خدای ګناه مو کړې وه الهي بالا نور ګناه مه راباندې کوي او که خدای ته سر ټیټ نه کوي ځانو چې د ګل اغا په چوکي کښېني خدای په قرآن جزا درکړي چې د کرزي ځا په چوکي کښېني هم په قرآن خدای جزا درکړي په قرآن خدای مو راوغورځي نو نن چې تاسې کمربندونه وتړل نن چې تاسې لنګوټې پر سر کړې د ولسوالانو او یا د قومندان په صفت کښېنستله رئیسانو پس دا قطع پی اخلاص دا وطن خدمت وکی ایزان ما تا دیر بج بج آوازی رازی دیر بج بج آوازی را پورونه دا انگلستان خواه دا امریکا لخواه دا انتلیجنس لخواه که بج بج آوازی دا پنجوائی دا میوان دا بل آزی چی جیو لسوال دا جیس کدونه پیسی را روان دیو کماندان دا کسی را شروع کری دا داری شروع کری ایزانو دا سایس اینده دیر خرابی اینده با مطلق خرابی ایزان دیو دا توایم چې ارڅونه مرکز تعلیمي وایست ارڅونه د رئیس صاحب دولت پرمانده سره چې دا ولسوال دی دا ټاپه یې پر تندي عیزانو ځیبه په خدای مې د کنسل مې قلم پر کش کړي ډېرې بجې اوازې مو راځي او دا لکه تروریزم او مواد مخدر عیزانو ستاسو په خاطر خلک
او ما ته وای وای ګلغه او اشتراکه مات نکړ مګر شکر الحمدلله اسناد پلاس کړم شما بیا داخليته مرکز ته خارج ته ټول تاسو سعودي سعودي پنځه مې شما کړم فرمات خان کومندان شته د امنیو خدای دې عمل زه په وخت مرته چې مرته کومه کراکه چې مرته راک مات خو زمر سره دا کومه کنوز ستاج په خاطر ځانو دا ته تبلیغات ورته کیږي چې ګلغه د کومندانانو سوالان سره شریک دي اگر پیسیو تو ټولې ګل هغه چور راوړي او کومندان یې امنیت سره وړي یان دار کوم تبلیغات را پسی وګور پر موږ الحمدلله شکر دی ناس چې پر ما لاجر جهو یو افغانی یو تنګه یو ول بیش مزکه دغه خیانت الله جهو لا خبر باندې ثبات کی او نبی وقف خدای توفیق ماته نه راکی دا خپل د پلار او د نیکه تاریخ نه خرابو دا خپل د پامین تاریخ نه خرابو دا خپل د خانمي دا خپل د لور دا خپل د زوی سترګو چاته نه ټول چې زما زی او زما لور ته بیا په واده او بیا په بازار یا په خلقه شرم کې پیغور کې دوی دا خپل پلان کې قانون دا وین شاله نو پروردگار علم ګور پر سر باندې د تل عمر د پاره ولري پروردگار دې دغه چې د په نظر کې دي انوز لا دغه چې کارونه زیات د په نظر کې نور ورکي چې وطن ته خدمت وکي زموږ سره دې دې کومکونه د دې خارو بیچاره وو ګډو لاندې سره کړی دي او څلکان زموږ مشتان زموږ مقصد د کوټیان زموږ زیارتونه زموږ چې په خوړنګ وس ډېر خوشبین دي ډېر په حال دي او د وطن خدمت ټول ان شاء الله ونړی ته معلومی دي چې افغانستان اوس افغانستان دی بیا په خصوص افغانستان کې کندهار دا کندهار د چیر دي دا کندهار د خاورو سره خاورو د راپورته کړی دي د سړکانو د تعمیرانو د زیارتو او د سړکانو او د راباتي او د کوټې دا ګرځي چیر دي کړی دي میدان د کابل د دغه پر پختو دي او نن ورځ کده خدای ته قوت او برکت ورکړي نور ډیر خدمتونه کوي او پر کندهار د تعمیرونو جوړتوي دي کم سړکانو مکتبونو او دغه ګرد جوړتوي دي د په برکت سره اوسو چې خدای د وطن جوړ کړي دغه مو فکر دي په خپل ځما شخصا بس چې په خپل میمن خانه کې او یارانه واشنا یانه منځ له ټول یو ورکی او باندار یو ساتری د خلکو د غیبت او د بند بل وتدی دا سهار ام ژوند اوس دغه فکر کیم دا د خلکو ته وګورم پر ځان مینات باندې کنه زما والی او وزیر موټران یې هی هی دی او اسکر دی او پوج دی او دنیا له تو لاړه ده مګر چې نشه ارته وایم د جړی والا ژوند مله په ځان باندې خوښ دی او خدیر آزاد ګرځي او په خپل پاک نسته هغه که سلاواني وګټي وړي خپل ماشال خپل اولاد بچانه سره خوري نو چې دا ټوپک ولا په مارا په سيزي چې ما خوري ما ټوپک سره ډیر بدرز آزاد ژوند په خوښ دي چې باید په خپل تن کې آزاد وګرځم زه عزیز رشاد و چې زه خارج ته ولاړ سم یا دوبۍ ته یا اروپا ته یا المان ته یا امریکا ته بل ته ولاړ سم هلته زه یوازې په موټر کې راځم د دوستانو سره هغه وخت په خدای ځان هیڅ کړ چې اوه دولت دا ساجد څنګه ښه خوند کړي نو د خدای دغه ارمان لرم چې زه په خپل وطن کې بې توپکه وګرځم او بې توپکه ژوند وکړم او زما په وطن کې ښه نظام او حکومت او سیستم جوړ شي او د خلکو
حکومت پر ځای شي او د خلکو د حقوق خلک حکومت دفاع وکړي یو دغسې حکومت الله جهو جوړ کړي د آرامي راشي دا بدبختي دا دښمني دغه شیان ورک شي اوس د مجبوریت په اساس دغه پنځه ولسو چرکس عسکره سره دي چې زما امنیت ساتي او د قانون په حساب مګر زما خپل عسکر ولاکه کوشل دي په دغسې یوازې ګرځم په دغه بازار کښې پر هر سماوار په هرات بازار کښې کښېنم په شا به ځم پاله دې دوکانته ورغږم پاله دا وخورم شریخ وخورم په دا کابل کښې ما دغسې کول یوازې ووتم په هر دوکان کښې چې به کښېنسم کښې به رسم خلک وویل او دا دې وزیر ته د پیدا مېناست خندله مې څه کوې بس ما دغه ازادي د ازاد ژوند خوند نه کوي عسکر مې په ځان نه خبر و دلته اوس هم په ښار کښې هم دغسې یم بس عسکر په ځان نه خبر به یو ځو دغه موټروان دغه بچی بس دوی در ځغه بس غلی در واوسه بس غلی م هر څه بالا خپل ښار ګرځم هلته یو ځای کښېنم دغه خوند نه کوي بیا توپک والا بیا را خبر شي عسکر قومندان د امنی او بلو چې الی والي صاحب ورک دی یو شپه شپه ورک شم په مخابرو کښې را پسې ګرځي چې والي ورک دي وتلی دي چا ژوندۍ وړی دي چا څه به کړی دي مګر زه وتلی یم په خپله یوازې ګرځم خوند راکړي دا د ازادي و دا ډیموکراسي ښه خوند کوي توپک مرض او د توپک دغه دي بادع دغه د افغانستان څخه ورک کړي توپک د سره اوس مولا د زاره چې وي چې د توپک ووینو بیخي په خوا ګرځي Yeah.